خپل جون به څنګه خوشاله تیرو. د حالاتو د انسانو ګوري او غالبا هر کس ته نه دغه به د جون کې څنګه څه مسئله وي نه هغه به د خوشحالي پسې ګرځي چې د خوشحالي ماته میلاو شو. د دې خوشحالۍ د راتلو یو څو طریقې یا یو څو خبرې درته ښیمه او انشاءالله که په دې د عمل وکړو نو ستا جون به بالکل خوشحاله په شرط دې چې کله ته په دې باندې عمل وکړې. سی به اورېدنه سوچ او شکر نه ته به دې ته سوچ وکړې د خپلو نعمتونو ته کوم چې ستا له پاسه دي او کوم چې ستا د خپو نه لاندې دي او کوم چې ښی طرف ته دي او کوم ګس ته دي. او دا آیت به د رب العالمین رایات وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا الله که تاسو زما د نعمتونه شمارول شروع کړئ نو تاسو یې شمارلی نشئ. د خپل رب د کم کم نعمتنه موږ انکار کوو. ته په روغو خپو باندې ګرځې او داسې خلک شته چې ګورې خپې نشتی ستا لاسونه دواړه کار کوي ته به مزدوري کوي داسې خلک شته چې ګورې د هغوی لاسونه نشتی. ته د شپې په ارام کې په کټ کې ویده شې او دوه سترګې را بندې کړې او دې چې ډېر خلک دي چې ګور بابا نه دومره تکلیف ته او دومره درد دی ورته او دومره مرض پرې دی چې هغه سترګې نه بندېږي. زه به تاته کم کم نعمت را یادوم خو لنډه ده لکه څنګه چې الله ویلي دي وفي انفسکم افلا تبصرون الله وایي ستاسو په دې ځانونو کې غټې غټې نښې پرېتې دي خو که تاسو دې خپل ځان ته وګورئ زمونږ په دې جسم کې دننه غټ غټ نعمتونه دي خو که موږ ورته وګورو نږدې چې کوم موږ سره څه دي خوشه کې چې کوم په لکهو په کروړو نعمتونه دي هغه موږ هېر کړي دي. یو داسې نعمت یادوو چې هغه اوس الله نه و لیکلی زموږ په تقدیر کې نه هغه کروړو نعمتونه هېر کړو او هغه یو یادوو کوم چې موږ سره کوم چې نه وي او پوهېږم د الله حکمت دي. لازم به هغه نعمتونو ته ګورو کوم چې رب العالمین درکړي هغې ته دې ونه کتو ستا جون په خوشحالۍ نه تېرېږي. قضاء وقدر رب العالمين قضاء او په تقدير باندې ایمان چې کله دا خبره پتا کی وا او په تقدير دی ایمان مضبوطو نستا جون بسی او خوشاله من ټول دا وایو کنه چې رب العالمين دی طرف نه ده نه چې رب العالمين دی طرف نه ده او هغه ذات ته چې دغه په هر کار کې حکمت دی دغه په هر کار کې خیر دی. الا يعلم من خلق الله وی هغه ذات ته به څنګه پته نه وي او هغه ذات سره به څنګه علم نه وي چا چې دا مخلوق په خپله پیدا کړی نو هغه زموږ نه ښه خبر دی زموږ سره کومه خبره ښه ښکاري او کومه ښه نه ښکاري په کومه کې خیر دی په کومه کې شر دی بلې رب العالمین عالم دی. نو په تقدیر باندې خپل ایمان مضبوط ساته ستا جون به سم خوشحاله جون به ایسته. رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث کې څه وی قلمونه وچ شوي دي او صحیفې چې دغه وچتې شوي دي د تقدیر چې کوم کتاب دغه څه شوی دی ابن شوی دی او قلم کار پرېښو دی نور پکې نه وګورې څه نه کېږي ته باسې خپل زړه خورې څه چې ستا په تقدیر کې لیکلی شوي دي بس په دې ایمان ساته او دا د رزق ګرنټي درکوم د دې ممبر نه تاله ګرنټي درکوم چې کله دې په تقدیر باندې ایمان مضبوطو ستا جون به خوشحاله. که قرضه ده که بیماری ده که نوری مسلې دې ته جوړې شوې دي د مزدورۍ مسلې دي د کور مسلې دي هر خبره په دې باندې ختمه وي دا رب العالمین لیکلي. بس ایمان د ایمان خزانه چې کله تا سره وه نو ستا جون به خوشحاله. الله په قرآن کې وایي فاذکرونی اذکرکم حدیث کې راځي مثل الذي یذکر ربه والذي لا یذکر څوک چې خپل رب یادې او څوک چې نه یادې د دوی مثال رسول صلی الله علیه وسلم مثل الحي والمیت د دوی مثال دي چې لکه د ژوندي او د مړ د ژوندۍ او د مړ کور د دوه ژوندو مقابله نه ده کړې مقابله څه شي ده د مړ او د ژوندۍ یو بالکل ختم شوی دی نه کوم سړی چې په دې دنیا کې ګرځي او رب العالمین نه دی د مړ نه نه د مړ په ژوند کې به څه خوشحالي راځي د مړ په ژوند کې خوشحالي راځي خوشحالي خو د هغه انسان په ژوند کې راځي چې هغه ژوندۍ مونز او مونز چې څومره ته مونزونه ډېر کې ستا جون چې دا به خوشحاله. رسول صلی الله علیه وسلم چې وکړه سم مسئله به وته راله دغه دلته سبله خپه شو نو بلال رانه ته به आवाज وکړو ارحنا بها یا بلال بلال دا بانګ وې قامو دغه رسول الله لګ مطمئن شي
الله چې دل صدر کړی دی په دې راضی شه ته به د ټولو نه مالدارې. خو دا اوس ریاست دا خبره ګورې ما نه ده کړې، د رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې وایي، وی الله چې دل صدر کړی دی په دې باندې راضی شه ته کن اغنى الناس، په خلکو کې به ته مالدار سړی. دا رضا نه ده په دغه تقسیم باندې کوم چې رب العالمین ورکړی، د ځان یو مالداري ده، ته خپل ژوند خوشحالول غواړي. نو دا درته وایمه، ما مضى فقد فات، یا وایمه فقد مات، څه چې تیر شوي دي هغه مړه شوي دي، څه چې تیر شوي دي هغه مړه شوي دي. چې د څو پورې تا د ماضي سوچ کوو، نو زه درته دا شرطیه نویم چې ستا په ژوند کې خوشحالي نشي راتلی. ماضي کتاب بند کا، ویې تړه او جیل ته دننه ور واچوه، او دغه تورو تیرو ته ور واچوه، او که طاقت تې کېږي اور ورته ولګه ویې سیزه، او چې دغه جیل نه راونه باسي. هوښیار سړی د ماضي ملف ګوره چې ته راښکاره کوي نه، کوم شی چې تیر شو هغه هیر شو او هغه مړ شو او هغه ختم شو. دا کومه ورځ چې ستا ده دقه ستا ده. او ځکه حدیث کې راځي، اذا اصبحت فلا تنتظر المساء، چې سهر شو د ماخام انتظار مکوه، او چې ماخام شو نو د سهر انتظار مکوه. تیر شوی خو لار ختم شو او د سبا پته نه لګي. اهم شی چې ستا په لاس کې دی هغه دغه ورځ د بکم کې چې ته اوسې، دا کوم ټیم کې چې ته اوس ناسي کنه، دا قیمتي وخت تا سره د پارام تیر کړه. څه چې شوي دي هغه شوي دي، هغه بدلېږي نه، او څه چې راځي د هغې موږ ته پته نشتي، نو ولې بیا هغه ورځ خرابوو خپله؟ کوم ژوند چې تېروه خو نه دی خرابول په کار کې نه، هغه ښکلې طریقه تېر کړي، ذکر او اذکار، منځونه، دنیاوي چې کومې ستا منډې دي هغه کې ښه په ارام ووه، مستقبل پرېږده او چې کله راغی بیا به ورسره ګورو. سبا د رب العالمین په لاس کې دی، هغه ته یې پرېږدي. زه دا وایم کوم سړی چې د مستقبل لکه اوس مثال کې سړی دا سوچ کوي، زوی دی او هغه مثال کې د یو کال یا دو کال اوس دې سوچ کړی چې دلته کورم جوړول غواړي، دې داسې دی لکه په دې څلورم او پنځمه میاشت باندې کوشش کوي چې د ښځې د خېټې نه بچی راوباسي. پرېږدي چې نه همیشت خو پوره شي چې کله وشي بیا به ورسره ګورو. نه نه، ویزه مخکې راوباسه، په څلورم او په پنځمه میاشت باندې د ښځې د خېټې نه بچی راوباسي. د ده داسې مثال دی چې میوله پخه شوې نه ده او دې راشوکي، پرېږدي چې کله پخه شوه بیا به ورسره ګور، بیا به راشوکو. نو دې ورک شوي شي پسې څه نه خفه کېږي، او په یو دې شي پسې چې د هغې حقیقت نشتي، وجود نشتي، خون نشتي، رنګ نشتي، شکل نشتي، په هغې پسې ته دې سوچونه کوې چې کله د هر سره مخامخ شو بیا به ورسره موږ ګورو. لا ترکن الی الدنیا، دنیا سره زړه مه لګوه، ځکه چې دنیا سره دې زړه ولګو نو زړه به دې خفه کېږي، او چې زړه دې خفه شو نو ژوند به دې خفه کېږي. که ته دا غواړې چې په دنیا کې ستا خوشحالي راشي، د خلکو سره ښېګڼه کوه، د خلکو سره منډې وه. والله په کوم ورځ چې ته د یو انسان سره منډه ووهې که نه، په هغه ورځ باسې خوشحاله. پالتو خبرو کې خپل ځان مه مشغولوه، هغه کار مه کوه چې کوم کار تاله پایده نه درکوي. دا لیمبو چې دی تریو دی، چې کله به کې تا چینی واچوله نو هغه خوږ شو. دغه شان د خپل ژوند د کوم مصیبتونه چې دي، د دې مصیبتونو سره سره د مصیبتونو داسې بدل کا چې د هغې نه ته الټه بله فایده واخلي. زه ور مثال درکوم، مکې والا قریش راپاسېدو، رسول سم د مکې نه ویستو که نه، د غټ مصیبت پر رسول سم را، رسول سم سي چلو کو مدینې ته لاړ، هلته د مسلمانانو یو ملک جوړ کو. همیشه خپل سوچ چې دی هغه اوچت ساته، او په یو ځای کې ودرېږه مه، چې بس دې ځای کې ستا دنیا ختمه شو، ستا ژوند ختم شو نه، کوشش کوو چې تر دې نه مخکې لاړ شي، تا به الله نورې ښه موقع درکړي. الله سبحانه وتعالی دې زموږ په ژوند کې خوشحالي راوړي. الله سبحانه وتعالی دې همیشه زموږ د ژوند نه غمونه، مصیبتونه، فتنې، امتحانونه دې رب العالمین زموږ نه لرې ساتي.